نیمګړي ژوند ته د بقا هیله نغمه مې راوړه نیمګړي ژوند ته د بقا هیله نغمه مې راوړه زه په ټوپک پسې وم تلې خو ډیوه مې راوړه نیمګړي ژوند ته وکیل صاحب ته ډالۍ چې نیمګړي ژوند ته د بقا هیله نغمه مې راوړه زه په ټوپک پسې وم تلې خو ډیوه مې راوړه او د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایم مراد صاحب د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایم ورونه مې وبیلل د سرو زرو تمغه مې راوړه د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایم ورونه مې وبیلل د سرو زرو تمغه مې راوړه او ما د سندرې ذکر کړی کافر یې کړمه ما د سندرې ذکر کړی کافر یې کړمه خدای ګو په سپو مې درنه مات کړي که چمبه مې راوړه او شعر دی چې دا دی په خصوصي توګه مراد صاحب ته ډالۍ چې د جګ جګ سین غږ راته بیا تمامه شپه یاده کړې د جګ جګ سین غږ راته بیا تمامه شپه یاده کړې سحر دفتر ته زه رانغلمه سایه مې راوړه د جګ جګ سین غږ راته بیا تمامه شپه یاده کړې سحر دفتر ته زه رانغلمه سایه مې راوړه او باداره تا ته خلکو توري په تحفه کې راوړي باداره تا ته خلکو توري په تحفه کې راوړي یو زه غزل یم چې قلم او کتابچه مې راوړه زه کې راګیر شومه جوړه ډکشنري خو داسې هم کوله وکړه چې جنگ مرور شو د خدای فضل و زوال راوړو ستا د سپین مخ د ښکلولو احتمال راوړو د کابل جنگ ته د پنجاب کونډه تیاره واده شوه د کابل جنگ ته د پنجاب کونډه تیاره واده شوه څو ورځې وروسته د تورخم زنځیر دجال راوړو او مینه مې ومنله امن خو د خدای نامه وه مینه چې راغله نو اذان وشو بلال یې راوړه او په ډرامو کې د پښتون کردار یې دا وښوده قتل یې کړی و په غاړه توره او ډال یې راوړه او زه د وطن په ډرامو کې مننه په ډرامو کې د پښتون کردار یې دا وښوده قتل یې کړی و په غاړه توره او ډال یې راوړه او زه د وطن په سرحداتو جان به حق مړومه شهید هغه و چې څوک مړ د هسپتال یې راوړه زه د وطن په سرحداتو جا به حق مړومه شهید هغه و چې څوک مړ له هسپتال یې راوړه او غزل تمام هنګ مزاجه یاران داسې پالل جبې ډک وړی و بیرته ښه کنګال یې راوړه بس دی که نه یار دا هوا چې په کوم لور په کوم هنر روانېده نغمه به ورسره زما د غر روانېده او ستا جیب ته چې پیسه په هر منتر داخلېده ستا جیب ته چې پیسه په هر منتر داخلېده دا لوبه خامخا زما په سر روانېده ستا جیب ته چې پیسه په هر منتر داخلېده دا لوبه خامخا زما په سر روانېده او زما ټولې جذبې زما په ذات کې خښېدي او ستا هره خبره په چکر روانېده ما نه راوړو کمې په عیاشۍ کې د غزل کسا مې مروره وه په شر روانېده ګرځم کوڅو کې ښایستونه د سپرلي خرڅوم ګرځم کوڅو کې ښایستونه د سپرلي خرڅوم تیل مې راوړلي د شړشمو خوشبويي خرڅوم را سره بله لاره ستا د دیدن پاتې نه شوه اوس په کوڅو کې د سودا د بنجاري خرڅوم د غریبۍ مېرمنه واخلم سړی دې ته جوړ کي د غریبۍ مېرمنه واخلم سړی دې ته جوړ کي د پلار دارو د پاره ځم د مور بنګړي خرڅوم د غریبۍ مېرمنه واخلم سړی دې ته جوړ کي د پلار دارو د پاره ځم د مور بنګړي خرڅوم او د غریب لور یمه خوږجانه که یم ډېره ښکلې دلال مې پلار ته وایي دا په پنجابي خرڅوم د غریب لور یم خوږجانه که یم ډېره ښکلې دلال مې پلار ته وایي دا په پنجابي خرڅوم او څو شعرونه نور چې له ډېره نازه یې په ګوته ورزورل غاښونه د ډېره نازه یې په ګوته ورزورل غاښونه بیا مې په خوب کې بېګا ټوله شپه چیچل غاښونه
د ډېره نازه یې په ګوته ورزورل غاښونه بیا مې په خوب کې بېګا ټوله شپه چیچل غاښونه او هغه دغه خونخوار چې به یې تل د غریب وینې څکلې دغه خونخوار چې به یې تل د غریب وینې څکلې د وخت څپېړو ترېنه څنګه وویستل غاښونه او د جایداد مینه او لالچ څه انتها و پکې د جایداد مینه او لالچ څه انتها و پکې رونو د یو بل په مرۍ نن خښول غاښونه او په معذرت سره چې د قام په غوښو باندې ځان یې وخصم موړ کړی د قام په غوښو باندې ځان یې وخصم موړ کړی ملک صاحب ناستو په ډکي پاکول غاښونه مننه نن او منګه سړه ډوډۍ وه سپوره پې خوړلې مدام منګه سړه ډوډۍ وه سپوره پې خوړلې مدام نن په توده ډوډۍ مې ځکه برېښېدل غاښونه او دا خو درې شعرونه دي چې په سترګو کې خمار لري د بنګ غونده سړی دی په سترګو کې خمار لري د بنګ غونده سړی دی سپین نه دی غنم رنګ لا چې لونګ غونده سړی دی که چا درنه زما د شخصیت پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه چې ملنګ غونده سړی او دې ملګري د ما یو دوه شعرونه ویلي ویم ورته خو هغه ما نه بیا م یېرېږي چې په ننګ د قام او د ولس مړ شمه په ننګ د قام او د ولس مړ شمه او ښکاره شم داسې چې ابس مړ شمه ما ته کپن کې هم پټکی په سر کوي چې قام پرس لکه مګس مړ شمه او ویلې مړ چې شیاله به راځم نو بې نیټې څه وکړمه اوس مړ شمه ویلې مړ چې شیاله به راځم نو بې نیټې څه وکړمه اوس مړ شمه او بل شعر دی چې مرګ ته زما بندونه ولې تړي ناڅاپه راشه چې سم دس مړ شمه مرګ ته زما بندونه ولې تړي ناڅاپه راشه چې سم دس مړ شمه او د یار زنګون او آخري سلګۍ وي خوږجان ډېر به مقدس مړ شمه دومره مې پوهه کړی چې دا په کوم قصور راځمه زه هر ماښام کور ته په سرو وینو کې سور راځمه ما خپل ظالم کفیل بغیر د دې نه نه راپرېږدي یا مې د مور په مرګ راځم او یا د لور راځمه د دغه اسحاق ملګري مننه کوو یاره روان دی مسافر دی او دعاګانې به مو سات په سات کوو ځکه چې زموږ ډېر زیات قدر او عزت وکړه الله دې د دوی عزت وکړي او دا مسافر هلکه دا په زړونو باندې ډېر زیات نري وي او تکلیفونه هم دغه وي چې که دوی ته ښه پېښ شي که بد پېښ شي دوی بیا نه شي راتلی نو ټول به ورته د زړه نه دعاګانې کوو د غزل مومن امتیاز تنها عربستان مراد زمونږ ملګری دی دلته په راتګ باندې هغه مجبوره کړي یو سلیم هم زما یو ملګری دغه دوه درې شعرونه د هغه ته ډالۍ وي چې حیوان به ونسکي د نورو حیوانانو وینې حیوان به ونسکي د نورو حیوانانو وینې انسان چې تږي شي نو سکي د انسانانو وینې او خپلو بچو له د لاسونو په سر مه راکاږه ستا په لاس ښکاري د دې ښار د ماشومانو وینې خپلو بچو له د لاسونو په سر مه راکاږه ستا په لاس ښکاري د دې ښار د ماشومانو وینې کفیله دلته یې د کور خلک په تمه ناست دي لږې شان پرېږده په وجود کې د ځوانانو وینې څو شعرونه نور چې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تېرېږي مې د ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې لالي خفه نه شي زه په کړس خاندلی نشم لالي خفه نه شي زه په کړس خاندلی نشم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې لالیا خفه نه شي زه په کړس خاندلی نشم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دي او د چا لارو ته ګورم په پورې ورسلګی وخم مدام لکه د کونډې عجز یم د خپلې زندګۍ په هر پړاو کوم د هر چا سره ناکام لکه د کونډې او څو شعرونه نور چې د بېوسۍ
اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده د بېوسۍ اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده خلکو زما د غم د دې نه اندازه کړې ده تا مې په هره یو خبره باندې شور جوړ کړې ما درته هره یو خبره په مزه کړې ده موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو چې چا وجلی یو هغه مو جنازه کړې ده موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو چې چا وجلی یو هغه مو جنازه کړې ده جانانه راشه د تیرو بڼو کمال لیوینه د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده جانانه راشه د تیرو بڼو کمال لیوینه د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده ما هم په ژوند درپسې ډېر ډېر دي جړلي اشنا تا که جړه زما د قبر په حازه کړې ده د لاس بنګړي یې ماتول او په ژړا یې ویل عجیز رښتیا مړ دی که خلکو اوازه کړې ده مننه دغه امتیاز احمد تنها نظم عنوان دی غزل مومن صاحب چې موږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو زما په خیال چې غزل مومن صاحب هم دغه حالاتو نه تېر شوي وم غزل مومن ته یې ډالۍ وي چې موږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو زه چې ماشوم وم نازولی ومه د چا بچی وم چاته ښکلی ومه د چا بچی وم چاته ګران ومه زه د چا د ژوبل زړه ارمان ومه زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلي رهبر جوړېږې پلار مې ویل ته به افسر جوړېږې ته چې د کور کلي رهبر جوړ شي پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کومه زه به د کور مړي ژوندي کومه یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلمه د اجي مې سکول ته په ژړا بوتلمه هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړه هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړه ومه مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لویو وړو ژړل هم پکې ښځو هم سړو ژړل زه لا خبر نه ومه زه لا اوتر نه ومه چې ورداخل شومه په کور دننه ما وی قسم شومه په ګور دننه چې مې کاکا به غم ککړ ولیده ما مې د اجي په کټ کې مړ ولیده چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې د اجي په کټ کې مړ ولیده ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول مور مې د لیچو نه بنګړي ماتول نه وې پرېږده چې زړې نه وې د رور په غاړه مې جامې نه وې د مور د خولې نه مې توبې وتلې لکه د وارو نه لمبې وتلې هغه بې شماره سویلي کړي وو د ماما شونډو مې پتري کړي وو خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه وه لا د کال نه وه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل ما ورته وې زما ټکجنه د اجي راپاسه شابه د روجنه د اجي زما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما له کتابونه راوړه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل ما ورته وې زما ټکجنه د اجي راپاسه شابه د روجنه د اجي زما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما له کتابونه راوړه د ماشوم زړه نه مې ګیله ووته چې د اجي مې جنازه ووته په اور دې ګډ کړم لیونې دې کړمه بېبې چې ځان ته رانږدې دې کړمه راته د یوې غږ وارخطا ونه کړې بچیه زړه کلک که ژړا ونه کې ما ورته وکتل مسکې غوندې شوم په ځان پوه نه شوم لیونې غوندې شوم ما ورته وې زما نادانې بېبې ما ورته وې یپه ما ګرانې بېبې زمونږ د خلکو نه جدا نصیب و ما ورته وې زمونږ به دا نصیب و مونږ ارماني وو په ارمان پاتې شو مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو